سلام. خصوصی سازی یا انتقال صنایع تحت مالکیت دولت به بخش خصوصی موضوع بحث های زیادی از زمان تشکیل دولت موقت افغانستان بوده است. کشورهای کمک کننده به بازسازی افغانستان و نهادهای مالی بین المللی نیز خواهان انتقال صنایع و تصدی های اقتصادی تحت مالکیت دولت به بخش خصوصی بودند. اینکه چقدر این پروسه تطبیق شده و موفق بوده است را با آقای سعید قیا سعیدی استاد دانشگاه و کارشناس امور اقتصادی در میان میگذاریم. با من ویدا ساغری تا نیم ساعت دیگر در برنامه زیربنا خواهید بود. آقای سعیدی به بس خوش آمدین. تشکر، زنده باشین. آقای سعیدی، در اوایل ایجاد حکومت دولت دموکراتیک دودستگی در این که خصوصی سازی به نفع ملت نیست و همچنان به نفع چرخه‌های اقتصادی در افغانستان نیست و برعکس آن وجود داشت. حال بعد از 13 سال چی دیدگاه های شکل گرفته پیرامون این موضوع؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اصلا دغه د خصوصی سازی خبره چه ده چې اوس په زموږ په دې سیستم د نظام کې ډیر زیات د خلکو په خلو کې لیدلی، همه ذهنیتونه، همه افکارو کې لیدلی. دا یقینا چې یوه مهمه موضوع ده چې باید پرې بحث وشي، مګر داسې څه نه دي چې دا خصوصي سازي چې کوم ده دا اوس رامنځته شوې ده، بلکې دا د بابا آدمه تر دې دمه، د آدم علیه السلام د وختونو تر دې دمه خصوصي سازي په مختلفو اشکالو په مختلفو آبادو کې وو. خصوصي سازي یا خصوصي تشبثات، خصوصي حرکتونه هغه څه دي چې اشخاص، افراد، ټولنې، ډلګۍ، ډلې ټپلې په مختلفو آبادو کې کوي. دا چې د حکومت سیستم څنګه دی، دا یو د بحث موضوع ده چې مثلا اوس د اساسي قانون کې ځای موندلی دی په لسمه ماده کې چې حکومت مکلفیت لري چې خصوصي سازۍ دپاره یا د خصوصي تشبثات دپاره زمینه مساعده کړي او د هغې مسؤلیت تضمین کړي. دا یو څه دي چې واقعیت دی چې د حکومت یو دستاورد ورته ویلی شو، او دې ته هغه خلک چې کورکورانه یا هسې پاسې د ردۍ د نظرې ردۍ، دوی سره زه موافق نه یم، دوی سره زه ډېر دغه نه یم هم نظره، ځکه چې خصوصي سازي یا دغه خصوصي اړخ ته چې دولت توجه ورکړي، دوی واقعا چې ډېر زیاتې لاسته راوړنې درلودې، ډېر زیات مفید او ګټور نافع تمام شوې. یو ښه بېلګه یې ستاسو تلویزیون دی چې ارینا تلویزیون دی چې مثلا د خپرونې کوي، د آګاهي عامه یا عامه پوهاوي کې ډېر زیات رول لوبولی. دا خو نه شي کېدی چې یوازې ملي تلویزیون، تاسو پخواني سیستمونه لیدل چې مثلا یوازې ملي تلویزیون و، ملي تلویزیون د قدر وړ تلویزیون دی، ښه خپرونه لري، منتها ټولو خلکو غوښتنو، د ټولو خلکو خبرونو، د ټولو خلکو هغه خواستو، د ټولو خلکو اعلاناتو، د ټولو خلکو د افکارو د خورولو لپاره یوازې څه نشي کولی. هغه علاقه همدومره وکړي چې د خپل دولتي موقفونو، دولتي مقاماتو یا هغه برخه کې کار وکړي. مثلا همداسې خصوصي پوهنتونونه، همداسې خصوصي مکاتب، ښوونځی، دا چې کیفیت یې څنګه دی، څنګه دی، دې باندې بحث پکار دی. او دا یو واقعیت دی چې افغانستان کې خصوصي سازي دا باید داسې په تدریج مخته تللی وی. د بېلګې په ډول هلته اوس د پوهنتونونو برخه کې، پوهنتون په برخه کې، د معارف په برخه کې، د لوړو زده کړو په برخه کې څوک هم چې پانګونه کوي، سرمایه ګذاري کوي، زه ډېر خوشحالیږم شخصا، او ډېرې همیشه مې دوی دفاع کړې. مګر دلته یو ستونزه داره چې هغه خلک چې پوهنتون جوړوي، د تحصیلاتو محترم وزارت باید هغه کس چې د دوی لپاره اقدام کړی چې باید پوهنتون جوړ کړي، د هغه تعلیمي بیکګراوند باید وګوري چې دا خپل یو تعلیمي شخص دی که نه، یو کس، یو دوکاندار دی. اوس هلته په دغه خصوصي پوهنتونونو کې امتحان یا د کانکور امتحان هغه اخلي، مګر تش په نامه دی. هر څوک چې ورشي هغه هلته کامیابي د هغه دلخوا پوهنځۍ دپاره، نو کیفیت یې ډېر مهم دی. همدغسې هلته اجیري، همدغسې جناب استاد، بس شما جدا در قسمت باریکی بس اشاره کردین که گروه هایی را که موافق نبودن به خصوص سازی در افغانستان و حداقل این یک عجله می دانستن برای سیستم آوردن جدید عوض سیستم پلان مرکزی در افغانستان، همین بود، این که عدم شفافیت ملکیت ها بود، نبود میکانیزم درست اطلاع رسانی بود و عدم شفافیت اقتصادی بود و در کنار همه نبود ذهنیت موافق به سیستم خصوصی هم وجود داشت و اونا ادعا داشتن که یک عجله است به سمت خصوصی سازی رفتن و این باعث عدم رشد میشه در افغانستان و این امکانات رشد بیشتر اقتصادی در افغانستان فراهم نمی کند تا شاید هم منجر به بحران شود که ما این بحران شاید هستیم. آیا هنوز هم شما رد میکنین این مسئله را؟ چه واقعیتون دید لاغی باید چوک چشم پشوی نکی، سترگیت پتنکی،
واقعا چې دا تدریج ارشي کې مهمه چې درجه په درجه پای په پای باید ارڅ مخکې لړ شي خو دلته ستونزه زدار چې هغه اشخاص چې وای چې باید حکومت ټول چاري مختوي شي د خصوصي باید په تدریج په ډیر اساسي شکل مختلفه زو سره همغږي هم دي کې ځکه مخالفت نه لرم ولې ستونزه وزدار چې کاش چې زمونږ حکومت دی خو خبري درلو دي هغه اشخاص چې په دندو بوختي هغه اشخاص چې په د عمر پراس کې قرار لري هغه اشخاص چې وظایف دوی ته سپارل شوی کاش دوی سره ملي روحي وي ملي فکر وي استعداد وي ورته وي اوس خپل هم کار نشي کولی او بلته هم نه پریدي نو هغه یو انګلیسي متل دی سمثینګ از بیټر دن نثینګ یو څه خود نه کول نه خدي کنه چې څه وشي اوس کاش چې دلته یو با احساس حکومت وي کاش چې اوس مونږ یو ټکی دای دوه چې همیشه د مشران ورونه خويندې په دې تر سنه کې زورم دولت ملامت یار سړی وي دولت ملامت یار څوک چې حکومت ملامت دی زه به درشم چې دغه د حکومت ټکی او د دولت ټکی دا ډیر مقدس کلمې دي تاسو دغه حکومت م ملامت کوی چې دولت ملامت لري حکومت دا شی چې په دې حکومت او دولت کې ناس اشخاص د سيدي فلاني وزارت کې فلاني اداره کې دغه خلک چې د حکومت د مقدس ټکی دغه مقدس ساختار د خسته بدنامه کړی دی نو زه دا شی وایم چې دغه د تدریج په تدریج د حرکت باید شوی د حقیقت باید شوی په قرار قرار شوی خو کاش چې حکومت کې د څوک چې هغه سره ملي روحي وي هغه سره په بخنه سره انساني روحي او سره هغه فقط خپل ګټي هغه څه چې خصوصي سکتور او د عامه سکتور سره فرق درته چې په خصوصي سکتور کې همیشه د خصوصي سکتور د برنامو مختولون کې د پروګرامونو یا د اداري مختولون کې خلک د شوی دي چې هغه ګټه ورته د پاره ډیر کار کوي مګر حکومت د اغیزمنتوب یا د مؤثر بودن یا د مؤثر توپ د پرلیر کار کوي نو دغه غټه نیمګړتیا د خوست متاسفانه هغه خلک چې په خصوصي سکتور کې دي بلاکس کسړي هو یا غوي مؤثریت د پرسته نه څه کار کوي په حکومت کې چې نهستي هغه ډیر د مؤثریت د پر کار نه کوي د بیل کې په ډول کمزې کې شمزکه غصب شوی کمزې کې چې د خصوصي سکتور یا د یو د ویداري هغه چا واید نه ور کوي اغه چې مثلا یو بل مشکلی بل ستونزې حکومتي هيئت چې ټاکل کی حکومتي پلاوی چې ټاکل کی الته ګټه اغه خصوصي سکتور کوي یعنی فیصله د خصوصي سکتور جریان سالهایی که خصوصی سازی در افغانستان مرجع بحث بود یا مطرح بحث بود و دولت و نهادهای خصوصی روی این تلاش میکردن ماسه غیر دولتی واحد تحقیقات و ارزیابی افغانستان این مسئله را قبل از وقت میدانست و همچنان پیش بینی میکرد که فساد بیش از حد رایج خواهد شد و ما امروز مستند این فساد اداری و مالی را در افغانستان شاهد هستیم آیا شما فکر میکنین که خصوصی سازی باعث فساد میشود؟ فساد خو داسې یو ناوړه پدیده ده چې د انسانیت په قاموس کې اصلا ځای نه لري فساد دغه ټکی دغه رشوتخوري دغه نور مختلف اړخونه اختلاس تر دې ډیر بهتر وظیفه په صحیح توګه نه اجرا کېدل زمونږ افغانستان کې یو غټه ستونزه ده چې دلته خلک فساد یوازې رشوتخوري او هغه مالي اړخونه ته وایي مګر دا هم ډیر مهم ټکی دی چې څوک په یو بس کې ځای پر ځای دی یو کار ورته سپارل شوی دی هغه په صحیح توګه سرته نه رسي څوک موقع نه ورکوي چې هغه کار مخته یوسي دا خپل هم د فساد یو برخه ده اوس ستونزه ده چې دغه خصوصي سکتور ته چې مونږ وخت ورکړي دا یوازې افغانستان کې دا په امریکا کې مشته دا په یورپ کې مشته دا ارزګي شته ارشادی رول یا لارخود لور یا هغه لیډ رول چې ورته وي هغه باید د حکومت وي حکومت باید د عمرو په راس کې قرار ولري حکومت باید همیشه هغه څوک چې فساد کوي عدلي قضایي او امنیتي ادارې هغه کشفي ادارې هغه باید د دوی په تلاش کې شي چې څوک فساد اخته لري حکومتي مامور په فساد اخته لري خپل خصوصي سکتور ادارې په کس په فساد اخته لري په نورې دنیا کې هم د انسان طبیعت داسې دی چې دا کوشش کوي چې ګټه لاسته راوړي مګر نورې دنیا کې په غربي نړۍ کې هلته د فساد د مخنیوي لپاره ادارې دلته هم شته متاسفانه خپل وظایف په صحیح توګه سرته نه رسي نو که چېرته حکومت مربوطه ادارې مثلا د عوایدو په برخه کې د عوایدو مسؤلین څه کوي
مثلا د ګمرکاتو برخه کې د ګمرکاتو مسولین څه کوي، مثلا د زراعت په برخه کې د زراعت مسولین څه کوي، مثلا د صنعت په برخه کې د خصوصي ادارې مسولین څه کوي. هغه په خپل برخه کې کچیرته دوی وڅاري او امنیتي ادارې د دوی سره همکاري وکړي او امنیتي ادارې په وخت او زمان سره خپل مربوطه ادارو ته خبر ورکړي چې دلته فساد داسې داسې موجود دی. اوس متاسفانه یو څوک د یوې ادارې وزیر دی، یو څوک د یوې ادارې رئیس دی، د مامور د ماتحت یا د مادون هر څه چې کوي هغه د حق او ناحق د حقوقو نه دفاع کوي. یعنی ډېر داسې بېلګې شته چې یو څوک تللی، یو چا نه ویډیو ډکه کړې، یو چا نه اسناد اخیستي، کله چې بره مقام ته وړي چې دې ځای کې داسې داسې مشکل دی، هغه ورته بیا ویلي چې پرې نه دی چې تاسو نه که سند هم اخیستی خو پرې نه دی پیسې تر واخلي. داسې بدبختۍ هم دې وطن کې. در طول این 13 سال که بیش از یک دهه است، چقدر و در چه زمینه های خصوصی سازی موفق بوده است؟ ډېرې بېلګې دي. ما تاسو ته مخکې وویلې چې زه یې له کیفیت سره جوړ نه یم، همغږی ورسره نه یم، خو د تعلیم او تربیې په برخه کې ډېر څه مخته تللي دي. همدغسې د صنعت په برخه کې هغه څه چې لازم دي نه دي شوي، نړیوالو مرستو نه لازمه ګټه نه ده اخیستل شوې، استفاده ترې نه شوي، چې د مخابراتي سیستم کې ډېره زیاته سرمایه ګذاري شوي. همداسې د سړکونو په برخه کې، همداسې مختلفو اړخونو کې چې مثلا خصوصي کمپنۍ کار کړی، ساختمان په برخه کې، دا چې کیفیت کې مشکل دی، بیرته هغه خپل مربوطه مسؤولین او خپله دغه شرکتونو والا، یا مثلا که چېرته انجوګانو والا کار کړی، بلبل هغې چې کوم خلک کرا لري او هغوی فساد کړی، خاین او فاسد هر څوک شي د غندلو وړ دي. مګر د مخابرات محترم وزیر صاحب واقعا چې یو باشخصیت شخص زما ډېر خوښېږي، خو هغه همیشه په دې افتخار کوي چې موږ ډېره زیاته سرمایه ګذاري په دې برخه کې کړې، واقعا څه شوې ده. مګر دې ټکي ته پام نه دی کړی چې د افغان بیسیم، ایم ټي این، یا روشان، یا اتصالات، یا دا نور چې دي نومونه ډېر دي. نو دوی هغه څه چې لازم دي د خلکو سره خیانت کوي. مثلا دوی یو چا ته وایي چې مثلا ایران ته که څوک خبرې کوي نو 50 افغانۍ 50 افغانۍ ترې اخیستل کېږي، بیا 50 دقیقې 60 دقیقې خبرې کوي. هغه چې هغه سیستم فعال کړي، هغه خو یو کال کوي، یو تلیفون کوي، نو ځان نه خبر نه سبا ته هم بیا دنه دا مصرف ګرځي. نو په داسې وخت کې چې دا غریب بیچاره ولس، دا دردېدلی او کړېدلی ولس، زه حیران یم چې زه چې چا کور ته یو چا ځای ته لاړ شم او ډېر غریب بیچاره یي، د هغه ډوډۍ د هغه غذا چې زه ګورم زه حیران شم. بیخي د زما قیده دومره کلکه شي چې بېشکه چې الله رازق دی، ځکه هغه هېڅ عاید نه لري. نو دلته دا چې باید مربوطه ادارات دغه کیفیت کنټرول کړي. ډاکټر صاحبان مثلا د طب په برخه کې خصوصي شفاخانې دي، هغه کیفیت چې څخه لازم دی څه نشته. دواخانې دي، درملتونونه دي، اوس مثلا د تیلو پمپونه دي. پخوا به د تیلو پمپونه د جلال آباد ښار ته مثال در کومه چې دوه پمپه پکې وو، یو شیشانبا او یو د فابریکې پمپ یې ورته ویلې چې چا به موټر کې تیل خلاص شو، بیا به ته هلته به پی او پی بیا بشکه بیا وړه کې بیا تیل نه ورکول، نو موټر بیا مجبور هلته وړو. اوس د ننګرهار ښار ته چې لاړ شي دومره زیات پمپونه دي، ولسوالیو ته چې لاړ شي دومره زیات د تیلو پمپونه دي. نه یوازې دا چې د خلکو ستونزه حل ده، هلته بلکې دغه د تیلو پمپونو په رامنځته کېدو سره هغه سیمې ته یو ښکلای هم ورکړي. بسیار خوب استاد، ما در کنار از این که ما به قول شما بازار رقابت یا بازار آزاد امتعی زیاد و انتخاب زیادی، یعنی حق انتخاب برای افراد مستهلکین و وجود آورده، ما در کنار از اون مصیبت های فراوانی را در قسمت عدم رعایت قیمت اساسی و قیمت اصلی در بازار و همچنان بیکیفیت بودن امتع در بازار و عدم مدیریت و نظارت یا ضعف مدیریت و نظارت دولت در بازار شاهد هستیم که نگرانی هایی بود که در اوایل بحث خصوصی‌سازی مطرح شده بود. برای رسیدگی به این موضوع بعد از یک وقفه برمیگردیم. با سلام مجدد، در برنامه زیربنا هستید با من ویدا ساغری. روی مبحث خصوصی سازی یا انتقال صنایع تحت مالکیت دولت به بخش خصوصی در کشور روی موضوع آقای سید قیاس سیدی، استاد دانشگاه و کارشناس امور اقتصادی را به استودیو دعوت کرده ایم. خب آقای سیدی، داشتیم روی این حرف می زدیم که در کنار از این که حق انتخاب برای افراد مستهلکین داده شده و گوناگونی در بازار به وجود آمده
و همچنان حق رقابت بر افراد داده شده و انگیزه کار به وجود آمده. در کنار همه منافاتش ما ضعف دولت و مدیریت دولت داشتیم و همچنان فکت هایی را که قبلا ما یادآوری کردم، مثل عدم شفافیت اقتصادی، عدم شفافیت مالکیت ها، نبود مکانیزم درست اطلاع رسانی و همچنان عدم وجود ذهنیت موافق به سیستم خصوصی سازی را یادآوری کردم و اینها کلش باعث شده که مثلا ما شاهد بلند رفتن قیمت گاز به حد اکثرش باشیم در یکی دو سال و قاچاق گاز، اصلا فقدان گاز در بازار و عدم وجودش در بازار و یا واردات نفت بی کیفیت در سرحدی که آلودگی شدید هوا را یا محیط زیستی را ایجاد کرد هم باشیم. آیا باز هم میشه که ما باورمند باشیم که خصوصی سازی در افغانستان موفق است؟ یو متل و چې کومه بلان نه خلاصي دوه ځله به تاسو لمشي کی دغه هغه څه چې مونږه لرو او کوم نقش مونږ لرو غدارې چې مونږه خپل هم نه پیګو خپل هم تجربه نه لرو خپل هم یو حکمت نه لرو چې په کوم ډول کوم نظام کوم سیستم مونږ باخته وي خو نور هم نه زده کوو. زما په نظر دغه د خصوصي یا د آزاد بازار کوم سیستم چې دا ټول لړۍ کې نتیجه ورکړي ده، یعنی دی واقعیت په توګه دا قبول شوی دی. نو مونږ دغه سیستم باید اصلاح کړو، جوړ کړو. او اوس خو ډیر کار په شوی دی کې ډیر لس کاله وخت تیر شوی دی، ډیر لس کاله خلک اوس دې سره مخته شوي دي. دا سیستم هلته موافق کېدی شي چې حکومت دې ته کار ووي او خپل وظایف په صحیح توګه سرته ورسیږي. او هغه ټکی چې تاسو مخکې د مستحلک یادونه وکړه، د مستحلک یو قانون دی، د مستهلک د دفاع قانون، کنزیومر لا چې وته دغه د مارکیټینګ علم زه درس ورکوم. دې کې مارکیټینګ کې خلک فکر کوي چې دا فقط یو علم دی چې خلکو ته د ګټې چل خي چې څنګه ګټه مخته راوړي، مګر د مارکیټینګ د علم په واسطه دا هم باید وشي چې هغه مستهلک څنګه د هغې دفاع وشي. نو کوم هغه ادارې چې دی وظیفه ده تجارتي برخه کې مختلفو ابعادو کې د کنزیومرز د مستهلکینو باید خیال وساتل شي، د هغوی د حقوقونه باید دفاع وشي، یو څوک باید داسې ونشي چې ناوړه او نامشروع ائتلافونه وکړي، ناوړه او نامشروع انحصارونه رامنځته کړي. لکه تاسو د ګاز یادونه وکړه، دغه بیرته خبره دې ته راځي چې په حکومت کې ناس خلک یا د حکومت په کړیو کې د حکومت په سیستم کې ځینې خلک چې هغه سر رسوخ لري از زورواکي هغه دغه ګاز په واردولو کې لاس لري، دغه غاز راوړي. دا په ډیره لوړه کچه ته ما د ځینې دوستان اورېدلي دي چې د الکوزي صاحب نه چې د اتاق تجارت مرستیال دی چې ځینې خلک حتی ځي ترکمنستان ته چې هغوی افغانستان ته په منفي 400 منفي 300 غاز په ارزانه توګه ورکوي، خو ځینې خلک ځي هلته کوشش کوي چې دغه نرخونو باندې دغه وکړي، داوطلبي وکړي. او حتی داسې خلک شته چې نورو ګاونډیو هیوادونو ته هم دغه ګاز چې د افغانستان په نوم راځي د افغانستان په نوم یې اخلي، بیا هلته لیږي مختلفو اړخونو کې د افغانستان په نوم. دغه بدبختۍ دي چې دې ته بیا زه راځمه چې امنیتي ادارې هغه رهبري البته د ریاست جمهوري په کچه د وزارتونو په کچه باید دې دپاره کار وشي، خصوصا امنیتي ادارې چې دغه خلک چې د مستهلکینو حقوق خوري، دغه خلک چې د افغانستان اقتصاد خرابوي، دوی ته توسعه وکړي رسمي او ښکاره یې هغوی ته جزا ورکړي، هغوی ته باید اختارونه ورکړي. او بالاخره که په هیڅ نه کیږي مخامخ هغه ته څه نشي کولی، دا خبره شاید تاسو ته وحشت ښکاره شي. په نوره نړۍ کې امنیتي ادارې هغه خلک چې اقتصادي مافیاګانې، هغه خلک چې د یو هیواد اقتصاد خرابوي، هغوی په مرموز ډول ته له منځه وړي. کلونه مخکې زه کوریا ته تللی وم، ما خپله د کتاب نیټ چش کې دا خبره نه لیدلې، خو یو څوک چې زموږ راهنمایي کوله په کوریا کې هغې دا قصه کوله. په دې هم نه پوهېږم چې څو کاله مخکې دا موضوع، نو هغې دا قصه کوله چې د کوریا رئیس جمهور کوم پلان کوم برنامه جوړ کړه چې د کوریا اقتصاد د بحران سره مخ کړه، د مشکل سره مخ کړه. نو د کوریا هیواد د امنیت رئیس جمهور د کوریا میلمه کوي، ډوډۍ ورکوي، ورته وایي چې محترم رئیس جمهور، تا ته ډېر احترام لرم، تازه مخاره کړیم، تا ته زه ډیر زیات احترام لرم او باید هم درته ولرم، مګر ستا د پلان په اساس باندې د کوریا اقتصاد له بحران سره مخامخ دی. دغه زموږ د ترجمان دا خبره ده، خپله توفانچه وکاږي او رئیس جمهور ورته وایي زه ماده یم چارې اجازه ته. د امنیت رئیس توفانچه وکاږي، رئیس جمهور په تندي ولي چې
بیرته بحران ختم که خلک وویریدل د مافیاګانې خوارځي کې شته اقتصادي مافیاګانې اچا چې ورانیا شروع کړې او اچا چې ګډوډي شروع کړې د شخصي منافع په خاطر سیستم بیرته جوړ کړ نو ښه خبره ده چې د افغانستان د اقتصاد د جوړېدلو په خاطر هغه خلک چې په غرو کې ناست هغه خلک چې د حکومت په خلاف جنگ کوي هغه خلک چې د هیواد او د حکومت په مقابل کې وسله اخیستي دي کې هیڅ شک نشته چې دا هیواد ډېر مضر دی د وطن ته ویجاړي راوړي ورانی راوړي مګر هغه څوک چې د حکومت په داخل کې دي هغه څوک چې د حکومت په سیستم کې دي او دوی ورانی کوي د دوی خطر په سلهاو چنده له هغه وسلوالو نه ډېر زیات دی دغه اقتصادي مافیاګانې ځکه دا سیستم له منځه وړي دا مستهلکین د بېچاره بېوزله خلک مافیا از کجا میآید جناب استاد این مافیایی که در تمام مباحث از او یاد میشه و حدود 10 سال است میگن دست مافیاست این مافیا آیا در این سیستم خصوصی بازار آزاد به وجود آمده وجود داره و ریشه‌اش در اینجاست یا اینکه از تاریخ میآید از کدام جای دیگه از تاریخ دغه د مافیا ټکه چې مونږ اکثره ورو خلک فکر کوي چې دا یوازې وسلوال دی یوازې زورواکي دی یوازې هغه څوک چې قاچاق کوي چې شي کوي خو دا یو څو اشخاص دي در فلم های فرانسوي از شیا نشه ما مربوطون نمیشه اوس دغه مافیا چې د اقتصادي مافیا چې مونږ ورته دا کوي او چې بلی ځنن درغلي دا فقط دغه خلکو چې دوی ځان ته مسلمان وي خو په مسلمانۍ عقیده نشته ځان ته افغان وي خو په افغانۍ عقیده نشته ځان ته انسان وي خو په انسانۍ عقیده نشته خکاره چې وی چې مونږ سبا مرو مې شروستم مرو کله وروستم مرو خو مګر په مرګ عقیده نشته دا خلک دي چې فقط د خپل شخصي منافع په خاطر د خپل ځان د ګټو په خاطر د خپل اولادونو د خپل فامیل د ګټو په خاطر یا څوک څه سره وځي شوې دي هغه حکومتي اثر رسوخ چې دوی په واکې دي هغه حکومتي سیستم چې دوی په واکې دي یا هغه ټوپکمار او هغه وسلوال خلک چې دوی په واکې لري د مختلفه ټکونه استفاده کوي د ډلو نه د ټپلو نه د سمتونو نه د ژبو نه د قومونو نه او ادارې چې مختلف عقیدتي مسایل نه استفاده کوي دا یو ډله ده 4-5 کسان دي شپږ کسان دي زیات نه دي دا هیڅ قوم هیڅ څه شي پورې نه لري دا چې خلک په تلویزیونونو کې کښېني په سیستمونو کې کښېني د قوم ژبې یو شي بل شي نه اخلي دا احمقتوب دی زه وایم دا همدغه 4-5 کسه چې دي د هر اړخ کې چې دي دا د قوم او د عقیدې او د مختلفو ټکو نه استفاده کوي مګر اساس داری چې دوی فقط د خپل ځان لپاره د خپل اولاد لپاره د خپل ژوند لپاره دوی ګټه کوي مګر د تاریخ د قضاوت پس نه ګرځي د ماتریالیستانو یو خصوصیت دی د ماده پرستانو چې دوی هیڅکله د تاریخ قضاوت پس نه ګرځي تاریخ به مونږ پسې سوي وای دی ورپسې کنه تاریخ دی پسې چې دا ډېر بیکاره سره جناب سیدی دا بدبختی ټوله په دغه څو کسانو کې ده چې دوی فقط مادیات غواړي ماده پرستان دي دوی تشپنو مسلمانان دي خو مګر دا ماده پرستان یو ماده پرستان د اسلام د عقیدې له مخې دغه خلک نه دي او مونږ یې په کله کړو جناب استاد ما با در نظر داشت تاریخی ره که دو نظام بزرگ اقتصادی ره مزه کرده ما چه درهای دیگه ره بر رفتن به سمت رشد اقتصادی و مهمتر از همه انتقال اقتصادی و پایستادگی اقتصادی در کشور باید بپیماییم من فکر میکنم که از یک دقیقه کمتر وقت داریم در برنامه مننه یو تر ټولو مهم اصل چې دی هغه مونږ ترې هیڅکله انکار نشو کولی او هیڅکله باید تشبیه ونکړو چې مونږ باید اسلام له یادونه کوو اسلامي ارزښتونه په پام کې ونیسو په هره برخه کې په هره عرصه کې او د دې د رڼا په رڼا کې دا کم خصوصي د بازار سیستم چې مونږ روان کړی دی دا په ښه مدیریت یې وکړو حکومتي ادارات باید د دې ښه ارشادي رول ولو باید اساسي قانون په اساس باندې نرخ چې مثلا مونږ د آزاد بازار نه یادونه کوو چې د نرخ د تقاضا او د عرضې په اساس دی خلک وزګار دي خلک آزاد دي چې باید څنګه سیستم مختوي شو نه حکومت په د قانون اساسي کې دا راغلي چې د خلکو د غوښتنو په اساس د خلکو د منفعتونو د ګټې د هغوی د فایدې د مستهلکینو ګټې باید په نظر کې ونیسو او هر هغه نقطه د هر قانون نه د هر اقتصادي سیستم نه چې د افغانانو په ګټه باندې مونږ بولو یو سالم مدیریت باید رامنځته شي او متخصصین استادان مختلف هغه خلک چې پوهیږي د دوی د چتر لاندې د یو باکفایته کمیسیون د باکفایته ادارو د باکفایته حکومت د چتر لاندې باید د مستهلکینو حقوق د هیواد حقوق د خپل راتلې لپاره باید کار وشي زنده باشین جناب آقای سید قیاس سیدی استاد دانشگاه و همچنان کارشناس امور اقتصادی که به برنامه تشریف آوردین و به موضوع پرداختین این بود برنامه اقتصادی زیربنای امروز که خدمت شما تقدیم شد تا فردا همین ساعت برای نیم ساعت شما را به خداوند می‌سپاریم بدرود